خدي زر سره خپل سحر وړو کې غونډه کې ویډیو شیر کوم سار سار کې مرغولي اوازونه ته پټور بوټي دي کنه اسلام آباد کو د بوټو فوجا باندې اسلام آباد دي او ما ورته کې چاچا زما روټي تیار ده ګیس نشته نو اوس به سکو انتظار صحیح ده پا ویڈیو چې دا کنه نو ویڈیو سازولو څه کوي ویڈیو سازولو خوان نه کړی ښه مطلب په دې سګي باندې به ختمه کړم.